دوی نه وی غزل وای دا قدر مون د فارا سهار وختم دی وای ببلا ل فات نصیب سی شاه نه وی غزل دا لا ل د فارا وای خاص دا یاسین کاکړ او منصور احمد کاکړ چې زوم دی سرلا صاحب او دغه دا ګرانو دوستانو فرمایش لالا فروچ د فارم دغه نوې غزل ده سید شاه ناصر او مخکمې کعبې کبد خانې ته لولې دی ما د خپل جانان د کوسې نورې پېژندلې دی مخکمې کعبې کبد خانې ته لولې دی ما د خپل جانان د کوسې نورې پېژندلې دی شمشېر چې پر شک می درته وا کتل مازور یما شیخ چې پر شک می درته وا کتل مازور یما مادي د کوثر پنوم ته زارو جام ششلې دی مادي د کوثر پجام مادي د کوثر پنوم ته زارو جام ششلې دی مخکمې کعبې کبد خانې ته تار شور په می څنګه د سنم لا کوڅه و باسي تار شور په می څنګه د سنم لا کوڅه و مایل منبر د بلال ژغورې دلې دی مایل منبر د بلال ژغورې دلې دی ما د خپل جانان د کوسې نورې پېژندلې دی مخکمې کعبې کبد خانې ته جهانی لکه فانوس لمبا لمبا وینا نندی جهانی نندی جهانی
الهام دزړه په شار کې اورې دلې دې مخکمه کاوه